أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ستوڈنٹس ننی کلاس کی بمنگ از دکو سیفٹی پالیسی چی سیفٹی پالیسی سے دوئی دا ہری کپنی دا ہری ادارے دا ہر ورک پلیس دا غدا ڈیوٹی دا او پاغا باندی دا لازیمی دی چی دا قانون پا دائرہ کی دننا آغا ورکرز تا خپل امپلویز تا خپل ممبرز تا یو پاک سیف ماحول چی دینو آغا پروائیڈ کی دیتا سیفٹی پالیسی ہوئی. ہر کمپنی چی آغا دا قانون پا دائرہ کی دننا خپل چی کم ورکرز دی کم ممبرز دی کم امپلویز دی آغو تا دا خطراتو نا پاک ماحول چی کم دے آغا پروائیڈ کی دیتا سیفٹی پالیسی ہوئی. کتا سوچر تا کی پا سخت گرمائی کی پا پشکل کی بینک تا دن نشینو دا بینک چی دے دا یو کپنی دا او دغا تا چی کم برانچ تا دن نکی گئی نو دا دو ورک پلیس تے دو انوارمنٹ تے نو آغی خپل ورکرز تا دا سی یو ماحول جوڑ کڑا وی دا سی ماحول ورتا جوڑ کڑا چی دا آغی ورکرز پا آغی کی بلکل پا آرام سر چی دے آغا کار کولے شی. کدا سو لگ پی کرو کہ آغا ماحول دن ندی سی چی بیاتی زمنگ دراوتو ہم زڑا نکی. کدا سو چرت کی پا جمعی کی پا سخ جمعی کی بینک تا دن نشی نو دن بتا سو تا دا سی ماحول چی دے آغا جوڑ شی چی تا سو با بلکل آغا ورکر چی کم دین آغا با پائے کی خوشحالی پائے کی با محبوزی او آغا با پائے کی خپل کار چې دی په اسانۍ سره کولی شي. دی د سیفټي پالیسی وایي دغه شانتي د هرې ادارې د هرې کمپنۍ باندې هم چې دی نو دا پالیسی لازمه ده چې سیفټي پالیسی د چا نه وه د کومې کمپنۍ نو هغه د حکومت په کاته کې بالکل هغه الیګل ده او د هغه ریکوایرمنټ چې دی نو هغه انکمپلیټ دی هغه بیا کار نشي کولی. سیفټي اډټ څه شی دی؟ اډټ چې دی تاسو چرته خلک لیدلی هر جو اډټس ول راغلی او اډټینګ جایزې ته وي ایگزامینیشن ته وي دیوزی جایزه غستل. دی پروسیس دیٹ ایڈنٹیفای ان سیف کنڈیشنز اینڈ ان سیف ایکٹس. سیفٹی اډټ چې کوم دی دا په ورک پلیس کې روزانه چې کوم دی دا لازمی دی. یو سیفٹی سپروایزر یا سیفٹی افیسر چې دی دغه دا ډیوټي ده چې هغه به روزانه اډټ کوي. په اډټ کې باغه کم ان سیف کنڈیشن چی غیر محفوظ کم حالات چی کم دی هغه به ایڈنٹیفائی کئی پنخه کئی بئی. او ان سیف ایکٹس دی ته ویل کیږي چې دسی یو کار روانی چې هغه غیر محفوظی لکه یو الیکٹریشن لګیا دی هغه بغیر گلبز نه لګیا دی په بجلی کې ګوتی وی دا ان سیف ایکٹ ان سیف ایکٹ دی. دغه شانتی یو ورکر چې دی نو هغه لګیدلی دی هغه په لفټر کې دومره وزن اوچت کړی دی چې هغه د لفټر نه سیوا دی د پاره دی چې د کار نه دی زر د مشي د ان سیف ایکټ دی. او ان سیف کنډیشن داسې چې یو کار رواني یو داسې حالت دی چې د هغې نه اکسیډنټ کاز کېدای شي نو دې ته ویل کیږي ان سیف کنډیشن. نو د دې جایزه اخیستل په دې باندې نظر غورځول دو ته باقاعده ده په ګوته کول چې دغه کار چې دی دا ان سیف دی یا د کنډیشن چې دی په دې ټایم کې ان سیف دی دې ته سیفټی اډټینګ وایي. یو بل ٹرم زمون سره راځي سیفٹی ٹیگ. سیفٹی ٹیگ د گتی نه یا د پلاسٹیک نه یو بورډ هم ته کیوي چې هغې باندې سیفٹی ریلیټډ وارننګس چې کوم دي یا ہدایت چې کوم دي هغه لګېدلي هغې ته سیفٹی ٹیگ وایي. که تاسو لږ فکر وکړئ د تیلو را ټینکۍ چې کله کم ټینک چې کوم یا چې کله رواني شاته پیدا سي د خطری یو نخه غوندګی دی ته سیفټی ټیګ وي. یا تاسو په مختلف قسم ادارو کې لیدلی وي د بجلی د بورډ په خوا کې یو ټیګ لګیدلی یو غتز وړن دی باغی لیکلی چې ډو ناټ ټچ دیس بورډ. یا به تاسو لیدلی وي چې په یو ځای کې اوبهی د اوبو په خوا کې یو بورډ لګیدلی هغه د غتی یا هغه د وسپنې خو له پاسې بې لیکلي چې دا اوبه مسکی دا ټیک نه دی دې ته سیفټی ټیگ وایي چې کم ځیله تله په کار دي کم ځیله تله نه دي په کار. یا که تاسو چرته کې ډرایوینګ کوئ
تاسو له مختلف قسم بورډز په نظر راځي د روډ په غاړه هلته کې بغیره تاسو ته دلی کلی چې بریزي کې دومره سپیډ په کار دی که د سپیډ تر دینه سیوا کو یا اکثر به تاسو لیدلی یو ځای کې لیکلي آگې خطرناک موړ ہے نو دا یو ټیک دی دی ته سیفټی ټیک وایي آگې خطرناک تا ان پام کوي چې دلته کې یو خطرناک موړ دی که ته ولې به سپیډ راشي او ستانه گاڑی د کنټرول نه بهر شي نو ایکسیډنټ کس کېدی شي دې ته سیفټی ټیک ویلی کیږي یو بل ټرم دی چې واٹ از سیفټی پروګرام سیفټی پروګرام چې دی دا په پنځو سټیپونو باندې مشتمل دی پایو میتھڈز بائی وچ ایکسیڈنٹ کین بی سٹاپ ایزیلی پنځه دسی کم میتھڈز دی یا سٹیپس دی چې د هغې په ذریعه باندې مونږ ایکسیڈنٹ چې دی هغه په آسانۍ سره سٹاپ کولی شو چې ایکسیڈنٹس ونه شي دغه رسک چې کم دی دغه کنٹرول کولی شو هغې دپاره زموږ سره یو پنځه سٹیپس دی هغه کم کم دی پای کې زموږ سره یو راځي انجینیرینګ یو زموږ سره راځي ایجوکیشن یو زموږ سره راځي انفورسمنٹ او دغه شانتي بل زموږ سره راځي انټرسٹ وت ورک یعنی د کار سره چې کم دی هغه مینه لرل انټرسٹ وت ورک او پنځم زموږ سره چې کم دی هغه سکل دی سکل سکل چې دی نو هغه پکې ضروری دی دا ټول اولنی آپشن زموږ سره انجینیرینګ دی نو انشاءالله دا پنځه واړه چې کم سټیپس دي دا به سبانی کلاس کې سټیپ بای سټیپ چې دی هغه ډیسکس کوو ایکسپلین کوو بای انشاءالله انجینیرینګ ایجوکیشن انفورسمنٹ انٹرسٹ ود ورک آیو سکل دا پنځه سیزونه چې دي نو دا د ایکسیڈنٹ د سٹاپ کولو دپاره چې دي بی انتہائی لازمی دي انشاءالله په دې باندې به د خیره سره سبا کلاس ولو سبا د جمعې ورځ د بل ورځ انشاءالله ته به د جمعې ورځ هم وایي.